سلامونه ګرانو کتونکو، امید ده چې ښه به یې. سیاسي کشیدګي په عروج باندې ده، خو په دغه ټول پس منظر کې پرون چې کوم میټینګ شوی دی د وزیر اعظم شهباز شریف د صدارت لاندې په اسلام آباد کې د قومي سلامتي کمیټې د هغې بعضې هم فیصلې چې دي په هغې باندې نن بحث چې دی هغه مقصود دی. او د دې پس منظر دا دی چې په هغې کې چې کوم اعلامیه جاري شوې ده د میټینګ نه بعد، نو د هغې فوکس چې دی هغه ټیرریزم یا بدامني یا د سکیورټي صورتحال دی. ډېر په واضح انداز کې دا ویلی شوي دي چې کوم د عمران خان صاحب په دور کې د جنرال پیز او د جنرال باجوا په مشرۍ کې کوم مذاکراتي عمل چلیدلی او د کابل یا د طالبانو د افغان طالبانو په خواهش باندې ټي ټي پي سره هغه یې رد کړی دی. د هغې نقصانات چې کوم دي د هغې اعتراف یې کړی دی. پوینټ ټو پوینټ چې کوم دی چې د هغې کوم سکیورټي اثرات راغلي، نتایج راغلي دي، هغه یې نیګټیو ډکلیر کړي دي، منفي ډکلیر کړي دي، خطرناک ډکلیر کړي دي. او د هغې سره چې دی د دې عزم اظهار کړی چې بالکل زیرو ټالرنس به وي بقول د دغه اعلامیې د ټي ټي پي او د نورو تنظیمونو له طرفه. که موږ وګورو په 2022 کې او په 23 کې ریکارډ حملې شوي دي. د پاکستان د 9/11 نه بعد چې کله ټي ټي پي جوړه شوه یا په پاکستان کې چې څومره حملې شوي دي، د ټولو نه ریکارډ حملې هم په دې یو کال کې یا په تیرو دریشتو میاشتو کې موږ ته په مخه ته راغلي دي. خاص کر چې کله افغان طالبانو سره مذاکراتي عمل جوړ شو یا شروع شو سره، او هغه د دوها اګریمنټ په شکل کې هغه میچور کېده. نو په دغه دور کې د هغې نه ابتدایي شروع شو په سرحدونو باندې. به ستاسو یاد دی چې ګړبړو اټیکس به کېدل. د هغې نه بعد بیا وزیرستان، بیا سوات، بیا پیښور، او د یو رپورټ تر لاندې په تیرو 5 میاشتو کې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې چې کومې حملې شوي دي، نو هغه د خیبر پښتونخوا په 38 ضلعو کې شوي دي. په 2023 کې چې د حملو کوم ډیټیلز مخې ته راځي، نو هغه تقریبا په 18 ضلعو کې چې دی په 2023 کې حملې شوي دي. د دې مطلب دا چې خیبر پښتونخوا او د بلوچستان بعضې علاقې چې دي دا بالکل په هغه ایکسټریم انداز کې انډر اټیک دي. اوس سوال دا پیدا کېږي چې دغه کوم مذاکراتي عمل چې کېدو د هغې نه بعد آیا بالکل به مذاکرات نه کېږي؟ اگر چې موږ تقریبا 21 غټ واړه اپریشنونه چې کوم دي هغه کړي دي، او د هر جنگ نه بعد سره د نیټو او د امریکې د جنگ مذاکرات چې دي هغه کېږي په یو لیول باندې. دویمه خبره دا هم کېږي، دا سوال هم چې د پیدا کول یا راوچتول چې کوم دي حق جوړېږي چې دغه کوم عمران خان صاحب او جنرال پیس صاحب او باجوا صاحب کوم مذاکراتي عمل کړی، نو دې ته د سیاسي پارټو یا د نورو سټیک هولډر حمایت حاصل او که نه کو، نو د دې ذمهوار څوک و؟ زما په معلوماتو مطابق د ډېرو پارټو ورته اشرباد حاصل او کوم چې به بریفینګ ځای ورکړه. درېیمه خبره دا ده چې آیا هغه ټول پروسس چې هغه د افغان طالبانو یا افغان حکومت سره شوی د ټي ټي پي په باره کې هغه ریورس شوی دی، هغه سټاپ شوی دی؟ څلورم سوال دا پیدا کېږي چې آیا د افغانستان د حکومت سره یا د طالبانو سره زمونږ تعلقات چې دي هغه ټیک دي؟ پنځم سوال زموږ دا پیدا کېږي، او ټول نه غټ سوال دا دی چې آیا د دې اعلامیې نه بعد یا د دې میټینګ نه بعد دا خدشه یا امکان موجود دی چې په خیبر پښتونخوا کې خاص کر په شورش زده علاقو کې قبایلي سیمه کې یو ځل بیا یو محدود یا یو غټ اپریشن چې دی فوجي اپریشن د هغې د شروع کېدو یا د شروعات یا د آغاز چې دی څه امکان موجود دی؟ خو د دې ټولو باندې وختن په وختن بحث پکار دی، خو د دې خبرې مجاج اخیستل پکار دي چې څومره اپریشنونه شوي دي. لږ ډېر د هغه اپریشنونو زه تاسو تفصیلات در کوم. د هغې په نتیجه کې ولې پاکستان کې دا چې کوم سو کال ټیرریزم ورته وایي په دې کې خاتمه نه ده راغلې، باوجود د ډېرو قربانو، باوجود د ډېر نقصاناتو، باوجود د ډېرو نقل مکانۍ، باوجود د ډېر مهاجرت، د ډېرې اقتصادي او عسکري تباهۍ باوجود امن چې دی هغه ولې نه راځي؟ آیا داسې خو نه ده چې موږ صرف په فوج باندې یا په ملیټري چې زموږ کوم ادارې دي په هغې باندې انحصار کوو او سماجي طور له او سیاسي طور له او د سیول ادارو په کچ باندې
منګه یو بیانیه نه ده جوړه کړې، منګه یو پالیسي چې ده هغه نه ده جوړه کړې. آیا داسې خو نه ده چې زموږ په پالیسو کې تسلسل نشته؟ مثلا څومره غټ اپریشنونه چې شوي دي د هغې تعداد 21 دی، په دې کې المیزان هم دی چې هغه ویل کېږي دا چې امریکا او پاکستان جاینټ کړه او د هغه د القاعدې خلاف او د ډېر حده پورې هغه ټایم کې ټي ټي پي لا نه وه جوړې. بلیک تھنډر سټارم چې کوم دی هغه مشهور یو دغه او د هغې په تسلسل کې اپریشن کویسوپید، دراغلمه، شیردله، زلزله، دا ټایپ چې دی بیا درالمه، ټینګ شه، بیا ټینګ شه، بیا ټینګه کړه، داسې ټایپ نومونه چې کوم دي په خیبر کې چې کوم دغه به کېدل اپریشن به کېدل دا ټایپ نومونه به. خو په دې کې راه نجات، ضرب عزب او رد الفساد دا فل پلیج اپریشنز وو. او بیا چې نیشنل اکشن پلان کله راغی د ای پی ایس د واقعې نه بعد، نو د هغې نه بعد په ټول ملک کې چې دي په ډېر غټ کچ باندې د جهادي چې کوم فاینانسینګ دي یا نور چې کوم دغه سهولیات یا د هغو چې سهولتکار یا د بعضې حامیانو چې کوم سپورټ ورته یا انټرنیشنلي چې د هغو کوم لینکس د فینانس په حواله باندې په هغو ټولو باندې کار شروع شو. خو د بدقسمتۍ نه یو څو کاله مخکې چې بیا د عمران خان صاحب په شکل کې دلته کې حکومت جوړ شو په 2014 کې، بیا په 2018 کې په خیبر پښتونخوا کې او په 2018 کې بیا په پاکستان کې، نو هغې ډېر زیات لیوریج ورکړو، ډېر زیات ګیپ چې دی پیدا شو د دغه پالیسو په تسلسل کې. او ظاهره ده چې جنرال باجوا صاحب او جنرال پیاز صاحب هغې د عمران خان سره په یو پیج باندې وو او د هغې اوس موږ په چل باندې نه پوهېږو چې اوسه چې په یو نوې ایرا کې د ټي ټي پي سره کوم هتیار راغلی دی، کوم فیسیلیټیز ورته راغلی دي، کوم د هغو شاته سپورټ دی د افغان حکومت یا مبینه طور له د افغان حکومت کې شامل د بعضې ګروپونو په شکل کې. بیا په پاکستان کې د عمران خان صاحب د طرفه چې د ادارو خلاف کوم صورتحال جوړ دی، عدلیه چې څومره متنازعه شوه، په کومه طریقه باندې چې انټرنیشنل میډیا دا یو تاثر ورکوي، دا رپورټ چلی چې د ټي ټي پي او د بعضې پښتون او بلوچ نشنلستانو په موجودګۍ کې انډیا ته یا امریکې ته یا بل چاته د پاکستان خلاف د کاروایو ضرورت نشته. او بیا په کومه طریقه باندې چې یو سیاسي کشیدګي جوړه شوه د الیکشن په نوم باندې او د سازش په نوم باندې، د هغې په نتیجه کې زمونږ ټول اټینشن چې کوم دی زمونږ توجه چې دغه ډایورټ شوه د عمران خان صاحب معاملاتو ته، او هم هغه صورتحال چې د هغه تر اوسه پورې موجود دی. د ټولو نه غټه خبره هغه ده چې آیا زمونږ ټولې ادارې چې دي هغه د دغه سوکا ټیرریزم په ضد باندې دي یا په یو پیج باندې دي او که نه دي. او که دي نو بیا د خیبر پښتونخوا په خیبر پښتونخوا کې یو ځل بیا یو محدود اپریشن شروع کېږي، نو د دې حکومت دا چې کوم نګران حکومت دی د ده مینډیټ د کیپیسټي د ابیلیټي د صلاحیت چې کوم دی هغه څومره دی، ځکه چې کله چې هم یو کارروایي کېږي یا په دې کچ باندې چې کوم ممکنه اپریشن خبرې کېږي په هغې کې د پولیټیکل سټیک هولډرز رول چې دی یا د عوامو حمایت چې دی هغه ډېر بنیادي فیکټر وي پکې. د دغه ټولو معاملاتو چې تر څو پورې جاج نه اخیستی شوی، نو خلک به په تشویش کې ومي او پریشان به ومي. ډېره مننه.